नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नमस सदक़ातु लिल फ़ुक़रा'i वल मसाकीनि वल आमिलीना अलैहा वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम व फिर रिक़ाबि वल गारिमीन व फ़ी सबीलिल्लाहि व बनिस सबील फ़रीज़तन मिनल्लाह वल्लाहु अलीमुन हकीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरत तौबा लसम पारा शपेतम नंबर आयत आयतन के मुनाफिकानो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बांदे इअतिराज़ और इल्ज़ाम गनीमत पर तक़सीम की बयान शुरू। उस पर आयतन की अल्लाह रब्बुल आलमीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का द सदक़े मुस्तहिक़ीन और मसारिफ ज़िक्र की। सदका वाजिबा यानी ज़कात दा बता सुचाल वर्कबो नो पदी आयती करीम की अल्लाह रब्बुल आलमीन मसारिफ द ज़कात ज़िक्र की कि ज़कात वर्के ता बचा तो वर्के अल्लाह पाक पदी आयतन की दा ज़िक्र की। द ज़कात मुस्तहिक़ीन फ़ुक़रा फ़कीर हर मुसलमान तो वही चिदाग सर बिल्कुल माल नहीं संबरी वेम द ज़कात मुस्तहिक़ीन मसाकीन दी मिस्कीन हर मुसलमान गरीब तो वही चिलक माल बरसरी लेकिन कार्य बिन की वी वर्सर सनसो और ज़रूरत बिन पूरा की ये नाहे त मिस्कीन। द्रीम ज़कात मुस्तहिक़ीन अगर खलक दी चाही पर ज़कात राहुंडवल बांधी मुकरर द मुसलमानान अमीर दी मुकरर कड़ी दी जिता से द मालदार खलक न ज़कात राहुंडवल तो ज़कात दा आमिल राहुन की दा नौकर और दा मजदूरी राहुन की दी द गरीबानान द तरफ न खिदमत की द मालदार ने राजम की और तो मुसलमानान अमीरिया गरीबानान तक़सीम की नदी के वहम बज़कात के बाद दी आमिलीन तो हम है सवर कवरिश सलोरम मुस्तहिक़ीन द ज़कात मुअल्लफ़तुल क़ुलूब इब्तिदा की काफिरान तबहुम ज़कात वर कवरिशु बदीनियत बांध चलीद इस्लाम न मुतासिर शी और मुसलमानान लेकिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु बदवर की ब्या इजमा पति बात उशवा कि मुअल्लफ़तुल क़ुलूब तबा ज़कात न मिलवे ज़का मुसलमानान ब्या मजबूत शु न काफिरान न यरा ख़त्म शुला तो काफिर के गरीब थे को मालदार निजान द पार दी ज़कात वर्त बकाया न मिलावे बिनज़म मुस्तहिक़ीन द ज़कात गुलामान दी दागी आज़ाद वलो की बखरज पूरिश बगम मुस्तहिक़ीन द ज़कात कर्ज़दार यो सड़ी दी देर कर्ज़दार ज़कात वाला वर्ग जज़ान द क़र्ज़ीन अखलास दुमरा कर्ज़दार दी जिदी पखमला उस मालदार न दी गरीब शवे दलम ज़कात वर्कवलिश अवम मुस्तहिक़ीन द ज़कात फ़ी सबीलिल्लाह या वर्क तालिबान वर्क आलिमान गरीबानान वर्क मुजाहिदीन वर्क दा फ़ी सबीलिल्लाह न मुराद अव्वलन मिस्दाक़ मुजाहिदीन
او په ثانوي درجه کې مزدان د طالبان عالمان نیکان خلق اتم مزدان مستحقین د زکات اتم دا مسافر دی یو سړی مسافر دی اگر چې مال ورسره شته لیکن هغه په کلی کې یا په کلی کې ورسره نشته نو بیا غریب دی اتم مستحق د زکات دا مسافر دی زکات دی ته دا اصل کې د دې منافقانو د اعتراض جواب منافقانو په نبی کریم صلی الله علیه وسلم الزام ولګو وې دې دا زکات تقسیمین انصاف پکې نه کوي چې څوک یې خوخه غل زکات ورکوي چې خوخه نه زکات نه ورکوي منافقان شاته خبره کې او مخامخ چې نو مخامخ واګه کې دې دور کې منافق اعتقادي نشتا لیکن منافق عملی نشتا منافق اعتقادي چې عقیده د کفر او ظاهر اسلام او منافق عملی دي ته وي چې شاته څنګه یو مخ ته څنګه مقامخ چې در سره ناس دي نو عاشق او چې شاته ناس دي بیا در تخبي وي دا د منافق کا دې ته منافق عملی وي نبی علیہ السلام د منافقان علامات ذکر کړی دي یو پکې علامه دا ده چې هغه به دروغ وي دې مقامخ ناس دي او څنګه او شاته بل څنګه الله دې مسلمانانو منافقان د ضرر نه وساتي نو دې منافقانو په نبی علیہ السلام الزام ولګو چې زکات کې انصاف نه کوي الله پاک آیت نازل کړ چې دا پیغمبر علیہ السلام دا زکات تقسیموي دا په خپل طبيعت نه تقسیموي دا خو چې وته الله پاک څنګه ویل دا شان تقسیم الله وی غریب لا ورکه دا خپل ځان په نبی علیہ السلام په سکول نشي څنګه چې الله پاک فرمایلی دا شان تقسیموي دا منافقان الزام پدرو او منافق کارم داوی چې دی مسلمان ته نیکان خلق ته تکلیف رسي د ټول نیکان سردار نبی کریم صلی الله علیه وسلم او منافقان او نبی علیہ السلام خفقو کله یوی طریقې سره الزام او کله بل طریقې سره نو دی منافقان او نبی علیہ السلام باندې الزام لګو الله پاک آیت نازل کی چې ګوردا اسلام تاسو غلط دي د زکات مستحقین دا معلوم غلط دي او دی نبی علیہ السلام زکات پر کی تاسو اعتراض به زائد بل دی منافقان و نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پس اکرامی کو کوئی نبی علیہ السلام ناپویا نعوذ باللہ کوئی دا مثال دا خواد دی ار قسم خبر چوتو کی اوری و منی بس ار چا خبر تخوی نو کہ پیغمبر علیہ السلام پس شاہ تمام سے خبری کو مقامت پراش قسمون بورتو بس کو بیمنی چلا خبر ٹک نہیں کئی اللہ جل شانہ فرمائی کہ دا پیغمبر علیہ السلام خبر اوری و تصدیق آغا چاہتا خبر کی چاہتا مومنان بھی تاسو کو منافقان دی ذلکی مکتوب پر دیا بخلیم ایمان دیا خیال مدار چی پیغمبر بزمون دا خبر اوری و منی بے ندا خبر استاسو چی کتا پیغمبر علیہ السلام دا اللہ پاک تصدیق کی چی رب العالمین دی دا غمانی او دا مومنان خبر منی چې مومنان رشتیا خبره کوي او منافقان خو دروغ وي تاسو خبرې نه وي بلکې دا منافقان وي چې پیغمبر علیہ السلام ته تکلیف ورکو دي نه پیږي الله جل شانه په تاسو لا دردناک عذاب درکړي د پیغمبر علیہ السلام ته تکلیف ورکول دا ځان له جهنم ګټل نو پیغمبر د تسو نه وي الله پاک په در عذاب درکړي بل دا منافقان بچران نبی علیہ السلام تے دروغ قسمونه خپل خیال به دو چې پیغمبر علیہ السلام په زمونه خوشاله الله پاک فرمایي چې دی مسلمانان د ځان نه خوشاله او دی دا پیغمبر علیہ السلام خوشاله الله پاک خبر کړي دی تاسو ته دروغ وي پکار دا چې دی الله پاک د ځان نه خوشاله ایمان وروړي رشتیا وینا کوي او بیا پیغمبر علیہ السلام خوشاله کی چې چردي رښتونی مؤمنان نو مؤمنان ندي زکه زلکه کفر دي او په خلید ایمان کلمې نو الله جل شانه فرمایي
انما الصدقات للفقراء بیشکا صدقی دی دفعت فقیران دپارا صدقین مراد صدقات واجب دی لکا زکاة نور عام صدقه مالدار او غریب ارچاله ورکو لکه یو سړی د ثواب په نیت باندې دیک کو مالدار هم کولی شي غریب هم کولی شي او که زکات دی نو دا به صرف غریبانانو له ورکي چې هغه د آیت کې ذکر للفقراء د فقیرانو دپاره والمساکین او د مسکینانو دپاره والعاملین علیها او هغه کسان چې مقرر دي په دې زکات راغونډولو باندې والمؤلفة قلوبهم او مؤلفة القلوب ورکول شي وبالرقاب او دا زکات بخرج کول شي په آزادولو د غلامانو والغارمین او قرضدار ورکول شي او په سبیل الله او بلار د الله پاک یعنی طالبان او عالمان او مجاهدین ورکول شي وابن سبیل او مسافر فریضه من الله دا حکم مقرر دی د الله پاک د طرف الله علیم حکیم والله پاک علم حکمت والا ذات ومنهم الذين يؤذون النبي او بعض فدی منافقان کیا غدی چې دی تکلیف ورکی پیغمبر علیہ السلام ويقولون او ویدا منافقان وأذن دا پیغمبر چې دی وګونه دي مطلب دا چې اره خبره اوري او بس مني تحقیق نه کوي چې دا ټیک تا او غلط را او بس مني چې بس صحیح انداز قل تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام اذن خیر لکم وګون استاد لپاره بهتر دي یؤمن بالله ایمان لري پیغمبر په الله باندې او یؤمن للمؤمنین او دا پیغمبر تصدیق کوي د مؤمنانو ورحمت للذین آمنوا او رحمت دې کسان لپاره چې هغه مؤمنان دي منکم استاسنا والذین یؤذون رسول الله وکسان چې تکلیف ورکړي رسول الله تعالی ولهم عذاب علیم دبی دپاره عذاب دردناک یحلفون بالله تا منافقان قسمونه کوي په الله پاک باندې لکم تاسو مؤمنانو ته لیردوکم دپاره دي چې تاسو د دې منافقانو نه خوشاله شئ الله ورسول او الله پاک رسول الله احق ډیر لا یردو چې دوی خوشاله شي چې دا منافقان دی رضا ان کانوا مؤمنین کچردا منافقان په حقیقت کې مؤمنان الم يعلموا نبی کی دا منافقان انه یقینا شان د خبردار من يحادد الله سوچ مقابله کی مخالفت کی دا اللہ پاک و رسول اللہ پاک فان له نار جہنم پس یقینا بی برد دپارا اور دا جہنم خالدن فیہا دیبا میں شیفت اور دا جہنم کی ذالک الخزي العظیم دا لوی رسوائی دا واقع